او نو کلی عقیده می عالمانو د دیوبندا چغه می په خلا د سر بکف او سر بلندا چغه می په خلا د سر بکف او سر بلندا کلی عقیده می عالمانو د دیوبندا چغه می په خلا د سر بکف او سر بلندا چغه می په خلا د سر بکف او سر بلندا یا نوک لگا قدمی پاک د شرک او د بدعت ندا لگا قدمی صفا د شرک او د بدعت ندا او والا پکی صدق دی هم ډک د عزت ندا والا پکی صدق دی هم ډک د عزت ندا او هم پاک د بغض د حسد او د نفرت ندا هم پاک د بغض او حسد او د نفرت ندا هر چا نخکارا لکه د نور پشا سرګندا چغه مې په خلا د سر بکف او سر بلندا چغه مې په خلا د سر بکف او سر بلندا کلی عقیده مې عالمانو د دیوبندا چغه مې په خلا د سر بکف او سر بلندا چغه مې په خلا د سر بکف او سر بلندا یوم دا امام شاه ولی الله سے فلسفہ لرما هم دا امام شاه ولی الله سے فلسفہ لرما یا فکر شیخ العین لرما مضبوط نظریہ لرما شیخ الهند لرما مضبوطا نظریہ لرما نو دوی پسی روان یما هم دغا عقیده لرا دوی پسی روان یما هم دغا عقیده لرا لار دنانو توی او مدنی سے بقدر مندا چغه میں پخلا د سر بکف او سر بلندا چغه میں پخلا د سر بکف او سر بلندا کلی عقیده می علمانو د دیوبندا چغه می په خلا د سر بکف او سر بلندا چغه می په خلا د سر بکف او سر بلندا یوم قاری طیب او گنگوی شان مشران غلام هم قاری طیب او گنگوی شان مشران غلام یا بیاد غلام غوثو ہزار وشات نران غلام بیاد غلام غوثو ہزار وشات نران غلام ونو هم د غرغشتو د بابا جی شان بزرگان غلان هم د غرغشتو د بابا جی شان بزرگان غلان یکړه ابتدا می د مفتی سے فکر مندا چغه می په خلا د سر بکف او سر بلندا چغه می په خلا د سر بکف او سر بلندا یا امداد الله مکی پشان او ګلان د طریقت لرما امداد الله مکی پشان ګلان د طریقت لرما یا مولانا محمد الیاس شانتی دایان زد دعوت لرما مولانا محمد الیاس پشان دایان زد دعوت لرما مولانا نانوتوی قربان حکیم الامت لنا مولانا نانوتوی قربان حکیم الامت لنا او دوی سرمی مناظر زل پسوسو چندا چغا میں پخلا د سر بکف او سر بلندا چغا میں پخلا د سر بکف او سر بلندا کلی عقیده می عالمانو د دیوبندا چغا میں پخلا د سر بکف او سر بلندا چغا میں پخلا د سر بکف او سر بلندا یا شیخ صاحب عبدالحق دی دل تزدا کوڑی یاد کما
د شیخ صاحب عبدالحق بدل تزادا اکوڑیات کما یا بیا شہید ختمی نبوت لدیانویات کما بیا شہید ختمی نبوت لدیانویات کما ہم ببنوری و کشمیری و بخاریات کما ہم ببنوری و کشمیری و بخاریات کما ینو ہم تذکر شیخ سے زکریا دا سید خواندا چغا میں پخلا دا سر پکفو سر بلندا چغا میں پخلا دا سر پکفو سر بلندا کل عقیدہ میں عالمانو دا دیوبندا چغا میں پخلا دا سر پکفو سر بلندا چغا میں پخلا دا سر پکفو سر بلندا یوم دا منصور شیخین گلو ندی ہم تا دیوبند شاہ منصور شیخین گلو ندی یدا سے ملال ردی قربان سو چلالو ندی دا سے ملغل ردی قربان سو چلالو ندی او زکای پا قبرونو دا انوارو بارانو نادی زکای پا قبرونو دا انوارو بارانو نادی او یاد بزرگی شرگڑ بابا جی دا عزت منادا چغا میں پا خلا دا سر بکفو سر بلندا چغا میں پا خلا دا سر بکفو سر بلندا کل عقیدہ میں عالمانو دا دیوبندا چغا میں پخلا دا سر بکفو سر بلند ونو چغا میں پخلا دا سر بکفو سر بلندا یا اس بات تذکر دلتا دا شیخ صاحب حسن جان کما اس بات تذکر دلتا دا شیخ صاحب حسن جان کما یا نو یاد باور سرا شیر علی شاہ سے بخوگ نسان کرما یاد باور سرا شیر علی شاہ سے بخوگ نسان کرما ہم ذکر مولانا بجلی گر صاحب نرزوان کما ہم ذکر مولانا بجلی گر صاحب نرزوان کما سڑکے میں نقشہ مفتی فرید سے نقش بندہ چغا میں پخلا دا سر بکفا سر بلندا چغا میں پخلا دا سر بکفو سر بلندا کل عقیدہ میں عالمانو دا دیوبندا چغا میں پخلا دا سر بکفو سر بلندا چغا میں پخلا دا سر بکفو سر بلندا ینو شیخ مغفور اللہ بابا بزرگ حقان یک دے شیخ مغفور اللہ بابا بزرگ حقان یک دے یا شیخ سمیع الحق در بابا دی مدرسہ کی دے شیخ صاحب عبدالحق در بابا دی مدرسہ کی دے ونو شیخ انور الحق صاحبم دغا باغ چکے دے شیخ انور الحق صاحبم دغا باغ چکے دے نو مضبوطا عقیدہ میں دوی پشان پسو گندا چغا میں پخلا دا سر بکفو سر بلندا چغا میں پخلا دا سر بکفو سر بلندا کل عقیدہ میں عالمانو دا دیوبندا چغا میں پخلا دا سر بکفو سر بلندا چغا میں پخلا دا سر بکفو سر بلندا یدا سد قائدہ فضل الرحمن دا جمعیت ستایما او دا سدا قائد فضل الرحمن دا جمعیت ستایما یا پیر حزب اللہ جان میرو
د ختم نبوت ستایما پیر اسم الله جان امیر د ختم نبوت ستایما نو ذل چار صد باندې یو ګل د معرفت ستایا ذل چار صد باندې یو ګل د معرفت ستایما یا ټول تذکر معنا در شاه په قلم بندا چغا مې په خلا د سر بکفو سر بلندا چغا مې په خلا د سر بکفو سر بلندا کل عقیده مې عالمانو د دیو بندا چغا مې په خلا د سر بکفو سر بلندا چغا مې په خلا د سر بکفو سر بلندا چغا مې په خلا د سر بکفو سر بلندا